Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum friends. Once again, welcome to the class. Dostano, the complete English grammar course damung sara class number 3 day. Pa makhkini class ki munga the letters aw alphabets baraki malumat hasil kadal. Pa de class ki munga vowels aw consonants study ko. Che vowels sa tawele shi aw consonants sa tawele shi. Dostano, the video shuru ke do namakh ki lakshanti discussion ko the letters baraki. څنګه چې موږ په مخکینی ویډیو کې ویلې چې لیټرز موږ سره 26 دي، یعنی د لیټرز تعداد موږ سره 26 دی، شپږشت دي. اے بی سی ڈی ای ایف تر زیډ پورې دا موږ سره 26 دي. دوستانو، په دې 26 لیټرز کې موږ سره 5 یعنی 15 واولز دي. 19 چې کوم دي موږ سره کانسوننټس دي. او 2 دوه چې کوم دي هغه موږ سره سیمی واولز دي. سیمی واولز یا سپیشل واول دیتا همم ویلی شي. دوستانو، د واول سایټ ته راځو. د واولز ډیفینیشن مونږه صدا سکو. د لیټرز آر پروناؤنسڈ وداؤٹ کانټیکټ آف ٹانگ ٹیتھ آر لپس. د لیټرز هغه لیټرز یعنی اے بی سی مونږ ویلیو په مخکینی ویډیو کې چې اے مونږ سره ځانله لیټر دی، بی مونږ سره ځانله لیټر دی، سی مونږ سره ځانله لیټر دی. د لیټرز هغه لیټرز آر پروناؤنسڈ کوم چې پروناؤنس کیږي یعنی ویل شي وداؤٹ کانټیکٹ آف ٹنگ بغیر د لګېدو نه د ژبې. ٹیت د غاښونو، آر لپس د شونډو، یعنی کله چې مونږه واولز پروناؤنس کوو، کله مونږه واول وایو، نو په دغه ټایم کې زمونږ شونډې د یو بل سره نه لګیږي، زمونږ ژبه د تالو سره نه لګیږي. نو مونږ ویلی شو چې واولز مونږ سره هغه دي کله چې مونږه واول وایو نو زمونږ شونډې د یو بل سره نه لګیږي، یعنی واول د تالو نه پروناؤنس کیږي، د تالو نه. دوستانو، د انګلیش په ژبه کې داسې یو ورډ هم نشته په کوم کې چې مونږ سره واول نه وي، یعنی داسې لفظ نشته دی په کوم کې چې واول نه وي موجود، یعنی اے ای آی او یو دا ټکی پکې خامخا د دینه به پکې یو موجود وي. لکه زه به تاسو له اگزامپل درکم. بوای، بوای کې تاسو ګورئ دوستانو او چې کوم دی مونږ سره واول دی. ګرل، ګرل کې تاسو ګورئ دوستانو آی چې کوم دا واول دی. دغه شان دی پین، پین کې تاسو ګورئ دوستانو ای چې کوم دا واول دی. یعنی د انګلیش په ژبه کې داسې یو ورډ هم نشته په کوم کې چې مونږ سره واول نه وي. ځینې خلک دوستانو یو سوال کوي چې تاسو وایئ چې داسې یو ورډ هم نشته په کوم کې چې واول نه وي، نو بیا سکای، فلای، ٹرای په دې کې خو نه اے شته، نه ای شته، نه آی شته، نه او شته، نه یو شته. نو څنګه ته ویلی شي چې داسې یو ورډ هم د انګلیش په ژبه کې نشته په کوم کې چې واولز نه وي؟ په دې ورډزونو کې خو مونږ سره واولز نشته دی، نه پکې اے شته، ای شته، آی او یو یو هم پکې نشته. نو بیا ته څنګه ویلی شي؟ دوستانو، تاسو ورته سمپل آنسر ورکولی شئ چې مونږ سره وای او ډبلیو دیتا سیمی واول وای. سیمی واول دیتا ولې وای؟ هغه ځکه چې څه ټایم مونږ سره ډبلیو او وای یز واول استعمالیږي، یعنی دا مونږ سره یز واول د واول په شانتې آواز ورکوي، او څه ټایم دا مونږ سره ایز ا کانسوننٹس یعنی د کانسوننٹ غونډه کې آواز ورکوي. دوستانو، سمپل خبره، ډبلیو او وای ته سیمی واول ځکه ویلی شي چې دا څه وخت کې د واول آواز ورکوي او څه وخت کې دا د کانسوننٹ آواز ورکوي. دوستانو، کله چې وای او ډبلیو په آخره کې راشي نو موسټ آف دا ټایم یعنی زیاتره ټایم کې دا مونږ سره یز واول وي، د واول په شان دی آواز ورکوي، دې ته مونږه واول ویلی شو. نو که تاسو ګورئ سکای، فلای، ٹرای په دې ورډزونو کې دغه شان دي، ډېر ورډزونه دي په دې کې وای مونږ سره په لاس کې راغلی دی، نو دا د آی آواز ورکوي، آی مونږ سره واول دی، نو دې ته دې وخت کې واول ویلی شي. دوستانو، کانسوننٹس مونږ سره هغه ورډز دي کوم چې مونږه پروناؤنس کوو نو زمونږ شونډې د یو بل سره لګیږي، زمونږ ژبه د تالو سره لګیږي. لکه بی، ڈی، ایف دیتا کانسوننٹس ویلی شي. د کانسوننٹ تعداد مونږ سره 19 دی یعنی نولس دی. د واولز تعداد مونږ سره 5 دی یعنی 15 دی. او د سیمی واول یا سپیشل واول تعداد مونږ سره 2 دی یعنی 2.
امید کومه دوستانو چې تاسو به د واول او کانسونن باره کې پوه شوي وئ. که ستاسو هر څه سوال یې په کمنټ باکس کې تپوس کولی شئ. که ویډیو مو خوښه شوې وي نو ویډیو لایک کړئ او چینل د سره خامخا سبسکرایب کړئ. تھینک یو سو مچ فار واچنګ د ویډیو.